لا هم معلومه نه ده چې د استانبول ناسته جوړیږي یا نه، او همداراز که چیرته هسې هم روانې وي دغه ناسته جوړه شي، خو د طالبانو د ګډون او نه ګډون په اړوند هم وروستي معلومات او جزئیات نشته دي. دا چې مخکې هم د دوه ځلې نیټه مشخصه شوله چې دغه ناسته به ترسره کیږي او د افغانستان د سولې په اړوندو مسایلو به بحث او خبرې اترې ترسره کیږي، خو د طالبانو د نه ګډون په دلایل دغه ناسته وځنډېدله. خو اوس مهال چې بیا هم یو څه ناسته هیلې وي چې تر اختر وروسته یادونه کیدله دا ناسته به جوړه شي، لا هم څرک یې نه لیدلی کیږي او جنګ او جګړو هم په افغانستان کې زور اخیستی دی. خو اوس مهال کله یوې خوا څخه وکتلی شي د استانبول ناسته څومره مهمه ده په دغسې حساسو شرایطو کې چې له یوې خوا څخه جګړې زور اخیستی، له بلې خوا څخه نړیوال سرتیری له افغانستان څخه د وتو پر مهال دي. نو آیا که چیرته جګړه همداسې شدت مومي د استانبول ناسته په دغسې وخت کې جوړېدلی شي، یا دا چې یوې پایلې ته به افغان حکومت له طالبانو سره رسیدلی وشي، یا دا چې نه جګړه به لا هم شدیدیږي او بالاخره د سولې خبرې به یو څه ناسه په ټپه ودرېږي؟ غواړم په دې اړوندو مسایلو خپل بحث ته دوام ورکړم له ښاغلي شیر حسن حسن، سیاسي فعال سره چې همدا شېبه له موږ سره په ژوندۍ بڼه وصل دی. ښاغلی حسن سلام او وخت مو په خیر، ستړي مه شئ. سلام، ستړي مه شئ. مننه، کور مو ودان چې زموږ بلنه مو منله. ښاغلی حسن، که آواز مې له ځانه سره لرئ نو غواړم پوښتنه مطرح کړم. د افغانستان اوسنی وضعیت ته په کتلو سره او همداراز د استانبول د ناستې نامعلوم برخلیک په څه معنا بللی شو؟ آیا موږ او تاسې رښتیا هم همدې جګړې ته باید خپل چمتووالی ولرو، که ولسونه دي او که حکومت، او یا دا چې نه د سولې خبرو لپاره هم هیلې شته؟ فکر کوم له ښاغلي حسن سره په اړیکه کې ستونزه وه، هڅه کوو تر څو دوی له ځانه سره ولري او د استانبول د ناستې په اړوندو مسایلو او همداراز په افغانستان کې د روانې جګړې په هکله له دوی سره خپل بحث ته دوام ورکړو. درنو لیدونکو، تاسې هم په جریان کې استئ چې یو شمېر ولسوالۍ د افغانستان په یو شمېر ولایتونو کې د طالبانو تر کنټرول لاندې راغلي دي او لا هم شدیده جګړه په بېلابېلو ولایتونو کې روانه ده، او افغان حکومت هم د دې یادونه کوي چې دوی به هم افغان ځواکونو په ملاتړ سره وسلوالو طالبانو ته ماتې ورکړي. د طالبانو بریدونه هم په داسې مهال زور اخلي چې دوی سره په لومړي سر کې امریکا هغه شوی تړون یا هم ژمنه ماته کړله چې نړیوال سرتیری به په لنډ وخت کې وځي، خو دا نیټه وځنډېدله. بیا هم راګرځم ښاغلي حسن ته. حسن صاحب سلام، بیا هم تاسو ښه راغلاست ویم. که پوښتنه مطرح کړم، د جګړې شدت هیلې یو څه ناسه بیا هم په اوبو لاهو کړي د افغانانو، اما د استانبول ناستې لپاره چې کومه خوشبیني موجوده وه دا په بېلابېلو دلایلو ځنډېږي، او حتی د طالبانو د ګډون او نه ګډون په اړه هم جزئیات نشته دي. څه فکر کوئ چې د جګړې لاره دلته غوره شوې ده، یا دا چې نه د سولې خبرو ته هم یو فرصت شته؟ بله، سلامونه تاسې ته، لیدونکو اورېدونکو ته، ستاسې ټولو همکارانو ته مننه کوم. د سولې خبرې کې ځنډ خو اصلا دغه نه دی، دا ځنډ انتخاب نه دی، یو د مجبوریت خبره ده، او د مجبوریت خبره له دې کبله ده چې طالبان تر اوسه پورې حاضر شوي نه دي چې په استانبول کې د سولې په هغه مرکه کې برخه واخلي. او ښکاره واضح بهانه یې دا ده چې امریکا یو طرفه هغه تعهد مات کړ چې د دوی سره یې وعده کړې وه چې د مې تر لومړۍ نیټې پورې به دوی له افغانستانه وځي. دوی سره هغه پیمان خپل تجدید نه کړ، نوی یې نه کړ، په هغې خبرې ونه کولې، نوی یې کوم توافق یې ترلاسه نه کړ. له خپله خوا نه یې اعلان وکړ چې موږ به بیا تر سپتمبره پورې ووځو. دا خبره طالبانو کلکه نیولې ده، او د فشار د یوې وسیلې په توګه استعمالوي، او لکه د پخوا په شان بیا یې پسرلني خپل عملیات شدید کړل، او په مختلفو ولایتو کې هلته تاسې وینئ چې جنګ روان دی او افغانان له دواړو طرفو مري. خو دا انتخاب نه دی، دا په دې باندې طالبان باید پوهي، زه پوهېږم چې په دې باندې پوه دي که نه یې پوهي، باید پوه شي چې دوی د زور له لارې نشي کولی هغه څه چې دوی غواړي ترلاسه کړي. بالاخره به دوی د سولې خبرو ته کښېني، دا که په استانبول کې کښېني، که په دوحه کې کښېني، که بل درېیم هېواد کې کښېني، دا بله خبره ده، خو د جنګ لاره انتخاب نه ده. او دا که مجبوریت وي هم باید ختم شي، او که دوی تکتیک هم
کامیاب تکتیک نه ده دوی باید خپل روش ته تغییر ورکړي. بله خو ښاغلی حسن، موږ تاسو که د میله لومړۍ نیټې ورهاخوا ته ځیر شو، د جګړو شدت خورا کم و. طالبانو چې کومه ژمنه په دوحې کې کړې وه چې د جګړې شدت به یو څه ناڅه کمیږي یا نړیوالو ترینه غوښتنه کړې وه، دې ته لبیک وویلی شو. خو د می له لومړۍ نیټې راوروسته د افغانانو هیلې دې ته هم وي چې د استانبول ناسته به جوړه شي او بالاخره روانې شخړې ته به یوه حل لاره پیدا شي. اما برعکس، دغه هیلې په اوبو لاهو کیږي. نن ورځ د هیواد په یو شمېر زیاتو ولایتونو کې جنګ او جګړې روانې دي، دغه ډګرونه ګرم ساتلی شوي دي. دا په ټوله کې موږ تاسې رښتیا هم د افغانستان د روانې شخړې لا دوام ته هڅوي یا دا چې نه باید دلته جګړه که هم شدیده شوې ده، د سولې خبرې دی هم هغه څوک چې ورته مسؤول ګمارلی شوی دی، دا دې په پوره قوت او شدت سره مخ ته یوسي. تاسې زه ستاسې د دغه دوم انتخاب سره بالکل موافق یم، تاسې په حق یاستئ. ما مخکې هم عرض وکړ چې په دغه کې د سولې د پروسې په ماته کې یا په د دې په ځنډ کې او خنډ کې بهانې دي، او دا بهانې له بده مرغه د امریکا لورې رامنځته کړي دي. اول خو دا ده چې په اوله کې دا د سولې پروسه نیمګړې پیل شوې وه، نیمه خوا پیل شوې وه، مثلث جوړ نه و. راسن د امریکایانو طالبانو سره مخامخ خبرې وشولې، په دې کې د افغانستان دولت ته هیڅ ځای ورنه کړل شو. هغه چې یوه خوا ده د جنګ، او دغه اوس تاسې وینئ چې جنګ د افغانستان د دولت او د طالبانو ترمنځ دی. امریکایان د خیر په غونډۍ ناستې قرار خپل وځي، خو په هر صورت انتخاب جنګ بیا هم نه دی. دا د طالبانو لخوا نه یو د خپل زور ثابتول دي چې ګورئ تاسې امریکایان چې موږ سره وعده کړې وه او په وعده مو خوا ونه کړه، موږ کولی شو چې ستاسې ته جواب درکړو. خو درد امریکایانو ته نه ورځي، امریکایان تاوان نه کوي، په دې کې افغانان تاوان کوي. او یو خو دا خبره ده چې څه کېږي، او یو دا خبره ده چې څه باید وشي. زموږ هیله دا ده چې طالبان دې خبرې ته غوږ کېږدي چې هم تاسې مرئ، هم ستاسو په وړاندې افغانان مري، او دا ستاسو په وړاندې د افغانانو نفرت زیاتوي، د افغانانو کرکه زیاتوي، ستاسو نه ډار زیاتېږي. تاسو په جامعه کې هغه جذب او هغه مین محبوبیت چې تاسې ممکن ورته په تمه یاستئ، ځکه تاسې د افغانستان سیاسي صحنې ته په تمه یاستئ چې راشئ، او که تاسې د افغانستان سیاسي صحنې ته داسې راځئ چې له تاسې ډار موجود وي، له تاسې خشونت موجود وي، له تاسې خلک وډار شي، نو محبوبیت نشئ ترلاسه کولی. که دې ته په تمه یاستئ چې په سیاسي صحنه کې کار وکړئ، له جنګه لاس واخلئ، خبرو ته کېناستئ، کېنئ، تاسې حتما هغه اهداف لاسته راوړئ چې کوم تاسې طرحه کړي، په جنګ یې نشئ ترلاسه کولی. بله، خو اوس مهال د جګړې لاره یو څه ناڅه د سولې له لارې څخه ګرمه ښکاري. نو څه فکر کوئ که چېرته نړیوال سرتیري هم تر راتلونکو څو میاشتو پورې خپل حضور په افغانستان کې صفر ته رسوي، د دې ویره هم شته ده چې ممکن ډېری سیمې د طالبانو لاس ته ورشي، چې عملا موږ تاسې د یو شمېر ولسوالیو د سقوط شاهدان وو، یا هم د طالبانو حاکمیت پرې باندې اوس مهال شتون لري؟ په لغمان کې شدیده جګړه روانه ده، په میدان وردګو کې شدیده، همدارز د بغلان وضعیت څو ورځې وړاندې ډیر شدید حالت ته ننوتی و. دلته د افغان حکومت مسؤلیت څه کیدلی شي؟ ځکه چې بیا هم خلک له خپلو کورونو بې ځایه کیږي، خلک نه دلته قرباني اخیستلی کیږي، څه باید وشي؟ له بده مرغه همداسې ده. دغه جنګ چې روان دی، ما تاسې ته مخکې هم عرض وکړ چې خارجان هغه د ناټو خلک دي او که د امریکې، هغوی هېڅ تاوان نه کوي. راځئ تاسې وینئ چې خپل بارکونه او خپلې اډې او قرارګاګانې ورانوي، او سیمنټي دیوالونه یې ماته چپه کوي، او که داسې وشي هغه هم د ځان سره وري، په دې کې هغوی هېڅ تاوان نه کوي، هغوی خوځي خپل ځای ته. دا یوه خبره ده. دومه خبره دا ده چې لکه خلیلزاد چې ویلي دي، امریکا نه په وتلو کې ولا که د چا پروا وساتي، او نه په بېرته خپل عهد په ماتولو کې، بېرته پاتې کېدلو کې، یا بېرته راستنېدلو کې د چا پوښتنه وکړي. کله چې خوښه شي راځي، راګرځي، او کله چې خوښه شي وځي. دغه خبرې هم داسې سدید دوی دي چې تاسې سوله وکړئ دا به ښه شي، موږ وځو. خو په هر صورت باندې اوس په دغه اوسني حالت کې افغانان مري،
د طالبانو د دغه خشونت د زیاتولو له کبله افغانان مري، دا که د افغانستان امنیتي ارګانونه دي او که خپله طالبان دي، که عادي وګړي دي، سیمه ییز وګړي دي، بې وسلې او بې دفاع وګړي دي، هغوی لکه تاسو څنګه وویلې، هغوی د خپلو کورونو نه بېځای کېږي، خپل فصلونه د لاسه ورکوي، خپل کلي د لاسه ورکوي او مهاجر کېږي، هغوی بېځایه کېږي. د دوی ماشومان دي، د دوی ښځې دي، د دوی سپین ګیري دي، او دوی په دغسې ویجاړ اقتصادي حالت کې، د فقر په یو حالت کې، دغه خلک د دغسې یو زجر او زحمت سره مخامخ کېږي. نو حد اقل هغه ملي او افغاني مینه کې نه لري، انساني مینه خو دې ولري، هغه انساني عاطفه دې ولري چې په دغه خلکو نور دا ظلم ونه کړي. دوی خپل اهداف د سیاسي لارو چارو نه، د خبرو له لارې نه حتما ترلاسه کولی شي. داسې نه ده چې دوی د دوی خبره څوک وانوري. هم نړیوال د دوی خبرو ته حاضر شوي دي، هم افغان حکومت حاضر شوی دی، هم افغان سیاسیونو حاضر شوي دي، او دوی ته د نه خبرو کولو کومه خبره نه ده کړې. دوی په زور کله هم نشي کولی چې دغه خپلې خبرې په کرسۍ کښېنوي. بله، خو اوس مهال کې که چېرته موږ او تاسې د افغان حکومت څرګندونو ته هم راځیر شو، نو دوی عملاً د دې یادونه کوي چې افغان ځواکونه په بېلابېلو ډګرونو کې وسلوالو طالبانو ته ماتې ورکړي او د هیڅ یو تحرک اجازه به ورنه کړي. خو یو شمېر ولسوالیو څخه چې دوی په شار شوي دي، دوی ته هم د تکتیکي شاتک نوم ورکوي. خو شنونکي بیا په دې باور دي چې تکتیکي شاتک دلته اوس مهال د منلو نه دی. که چېرته یو ځل بیا دلته عملیات پلان کېږي، نو طبعاً دلته باید ډېر ځواک وکارولی شي. خو په هماغه وخت که چېرته له امنیتي ځواکونو سره د مرستې لپاره یو کم شمېر ځواکونه رسېدلي وای په بېلابېلو سیمو کې، ممکن ځینې ولسوالۍ د طالبانو لاس ته نه وي ورغلي. خو اوس مهال د افغان حکومت تدابیر دغه جګړې لپاره موږ او تاسې څنګه ارزیابي کولی شو؟ آیا پکې بریالی کېدی شي، یا دا چې نه خدای مکړه یو په بل پسې به موږ او تاسې د ولسوالیو د سقوط شاهدان یو؟ ما مخکې مارز کړی چې دغه جنگ کې یو طرف د بریالیتوب ادعا کوي غلطه ده. د یوې خوا نه خو دولت هم او طالبان هم، هر څوک دا د جنگ دغه دی قاعده دغسې ده، یا د جنگ دستور داسې دی چې هره خوا خپل ځان بریالی بولي، او کله چې یوه پوسته یا دوه پوستې د لاسه ورکوي، ولسوالي د لاسه ورکوي، هلته حتماً بانه جوړوي چې با موږ تکتیکي شاته تک ته کړی دی. د افغانستان د دولت جنگی مدیریت یا د جنگ مدیریت هم کامیاب مدیریت نه دی. دا یوه خبره ده. او بله خبره دا ده چې هر ډول کامیاب مدیریت هم وي، په داسې جنگ کې چې طالب حمله وکړي، یوه ولسوالي ونیسي، بیا بله ورځ په شار شي، حمله وکړي، کندوز سقوط وکړي، بیا بله ورځ په شار شي، په دې کې یوازې یو نقص دی، هغه دا ده چې هم افغان عسکر او امنیتي دفاعي ځواکونه تباه کېږي. هلته خو دا جګړه داسې نه ده چې غږ پرې وکړي چې تاسې ولسوالي خالي کړئ، موږ درځو. په دې کې جنگ کېږي، په دې کې مړی کېږي، هم طالبان مري، هم د افغانستان امنیتي دفاعي ځواکونه مري، هم محلي ملکي خلک چې هلته روزانه په ښار او بازار او کلي او کور او کرونده کې ګرځي، هغوی مړه کېږي. حتماً بمباري کېږي، حتماً توپونه دي، حتماً ثقیله سلا ده، حتماً مخفیفه سلا ده، او په دې کې خلک مري. د دغه مرګ امیر مخه دې ونیول شي، دولت نه سقوط کېږي. زه باور لرم چې دولت د یوې ولسوالۍ، دوه ولسوالیو، یا د پنځو ولسوالیو، حتی د ولایت په دغه باندې سقوط باندې دولت نه سقوط کېږي. ولې مرګ امیر زیاتېږي، او دا په دې نه ارزي چې یا دولت دا ادعا وکړي چې موږ په زور کولی شو کامیاب شو، او یا طالبان د دې ادعا وکړي چې په زور کولی شو کامیاب. بله، خو دغه تیوري په نړیوالو جګړو کې هم ناکامه ثابته شوې چې د زور یا د جګړې له لارې د حکومتونه کېدلی وشي، بلکې د مذاکرې لاره غوره بللی کېږي. خو څه فکر کوي چې دغه ذهنیت اوس مهال څومره موږ او تاسې دې لپاره آماده بللی شو په دواړو خواوو کې چې بالاخره جګړه د حل لاره نه ده، نو د څه لپاره؟ خو که چېرته د مذاکرې میز ته حاضرېږي، نو ولې دغه جګړه بیا شدت مومي؟ یا دا چې نه، ټوله جګړه یوازې موږ او تاسې د قدرت او امتیاز جګړه بللی شو، نوره هیڅ خبره هم دلته نشته؟ ګورئ، دا جګړه کې خو دوه اړخونه دي، یو د افغانستان دولت دی، یو طالبان دي. زه خو د افغانستان د دولت چارې چې وینم، سره دی چې زه خو د دولت کوم داسې څوک نه یم چې د دولت درنه ووایم او د مقابل لوري سپکه ووایم. خو زه چې وینم دغه دولت
په هر ځای کې خبرو ته حاضر دی. هغه وخت چې امریکایان هم په دوها کې د طالبانو سره خبرې کولې، د افغانستان د دولت استازي به ورغلل چې دوی هم حد اقل په خبرو کې شامل شي، مګر د تړلو دروازو شاته به پاتې شو. بیا دغه دولت د مصالحې عالي شورا چې جوړه کړې ده، هغه هیئت جوړ کړ، دوحې ته ورلېږلی دی، خبرو ته حاضر کړی دی. دغه د دولت خلک منصوبین او عالي رتبه چارواکي د ولسمشر په شمور وایي، د افغانستان په داخل کې، په خارج کې، په دوحه کې، په ترکیه کې، په هر ځای کې چې موږ ته خبرو ته حاضر یو، راځئ خپلې خبرې طرحه کړئ. ولسمشر وویل چې انتخابات به وکړو، زه به زما اعضاء او زما ټیم به په انتخاباتو کې برخه نه اخلو، تاسې ته به زمینه مساعده کړو، راځئ مهرباني وکړئ او انتخابات وکړئ. ولسمشر بالاخره دې ته ویل شو چې که زه مطمئن شم چې نظام پاتې کېږي او د افغانستان د نظام په بقا کې یو زه حاضر یم چې یو دولت یو چاته وسپارم چې هغه د نظام د بقا تضمین وکړي او افغانستان خلک دا ډاډ ترلاسه کړي. نور نو فقط دا پاتې ده چې ولسمشر او د هغه ټیم ووایي چې لاسونه مو جګ دي، طالبان راځي او مخالفین راځي او د داعش والا راځي او ټول هغه ډلې چې غواړي حکومت وکړي په افغانستان کې، د ښاغلي دوستم په شمول، د هغل محقق په شمول، بس راځي د چا چې زړه او ارګ ته راننوځي چوت جوړ دی. دغه کار ناروا دی، دا کار نه باید وکړي. نور خو ازر دي چې هر ځای کې خبرې وکړي، یوازې طالبان دي چې خبرو ته نه حاضرېږي. او خبره دا نیولې ده چې امریکایانو ولې په خپلو خبرو باندې وفا ونه کړه. امریکایان خو زورور خلک دي، کولای شي چې وفا وکړي یا ونه کړي. هغوی نه تاسو مجبورولی شئ، نه یې ولاکه مړه کولی شئ. هغوی خو هغه د خپل عسکر بارایي او تیاری ورته ولاړې دي، ځي او اډې خرابوي. تاسو په دغه جګړه کې یوازې افغانان وژنئ. لطفاً که په دې هېواد باندې د ژوند کولو یوه تمه ورته لرئ، دې هېواد او هېوادوالو باندې زړه وسوځئ، جګړه بس کړئ، خبرو ته کښېنئ او خبرې طرحه کړئ چې تاسو بچایي غواړئ. دا خلک به تاسو ته ووایي چې دا هم بچایي، خو دا قتل بند کړئ، دا خلک وژل بند کړئ، جګړې بندې کړئ، وطن ورانېږي او د تاسو نفرت زیاتېږي. بله، خو ښاغلی حسن، خو کله چې هم د افغان سولې په تړاو باندې بحث او خبرې اترې ترسره شوي دي، د شنونکو نظریات پرې راخیستل شوي دي، د افغانستان جګړه که چیرته څو اړخیزه بللی کېږي، خو مهم اړخونه همدغه درې یادونه کېږي: امریکا، طالبان او افغان حکومت. چې امریکا په یو نه یو ډول په دې جګړې کې له 2001 کال را په دې خوا ښکېله وه، خو اوس مهال چې اساسي مسؤلیت هم راګرځي، نو افغان حکومت چې د ولسونو استازیتوب کوي، ځان د ولس استازی بولي، ولسونه هم له دوی څخه د دې غوښتونکي دي چې باید د سولې او امنیت لپاره کار ترسره کړي. خو که چیرته بېلابېلې لارې چارې افغان حکومت وړاندې کړلې چې راځئ یا ټاکنې وکړو، یا د هم دلته د طالب بندیانو په خوشې کېدلو سره د سولې یو فرصت رامنځته کېږي، دا کار به هم وشي. خو خپله امریکا چې د دې جګړې یو اړخ وه، د خپلو وتلو په تړاو یې داسې هم ویلي دي چې د افغانستان د وضعیت هیڅ داسې وړاندوینه نه کېږي چې څه به راپېښېږي د دوی تر وتلو وروسته. یعنې په تیرو شلو کلونو کې امریکا دلته څه وکړل او نن چې ځي او بالاخره د دوی تر وتلو وروسته څه راپېښېږي، آیا دوی پر دې نه پوهېږي؟ دوه نقصه کوي امریکایان په خپلو دغو خبرو کې. یو دا نړیوالو ته ښیي چې شل کاله موږ په افغانستان کې ژوند وکړ، دونه بې تفاوته، دونه بې مسؤلیته او دونه کمزوري خلک وو چې نشو کولی د خپلو وطنو نه وروسته دا وده دغه کړو، دا حد اقل اټکل وکړو چې په افغانستان کې به څه کېږي. حد اقل یو ابرقدرت ځان باید دونه کمزوره او دونه د ټیټې سطحې بې وسه او بې کسه معرفي نه کړي چې شل کاله په یو ځای کې اوسېدلی دي، نظامي شتون یې درلودلی دی، هلته امرونه یې په لاس کې وه، خلک یې بندیانول، خلک یې ګوانتانامو ته لېږل، یو رژیم یې مات کړ، هغه که ظالم و که مظلوم و که هره بلا و، خو طالبانو هغه یې په تیارو باندې وویشتل، مات یې کړ، په ځای باندې بل رژیم راغی، انتخابات پکې وشو، امرونه یې د دوی په لاس کې وه. ما عرض وکړ چې خپل زندانونه یې درلودل، هم بګرام د دوی په لاس کې وه او هم ګوانتانامو، خلک یې نیول او زندانونو ته استول. دا خو بیا ډېره وروسته پروسه وه چې زندانونو صلاحیت یې افغانانو ته ورکړ. او اوس دوی وایي چې دا اټکل نه شي کېدلی چې څه به رامنځته کېږي. دغه غیر مسؤولانه یو څرګندونه ده. دا اصلا خپل ځان له مسؤلیته خلاصول دي او د پردې شاته د نورو تروریستي ګروپونو ایله
پریخودل دی او حد اقل که د دوی کومک پر سرانه نو ایلا کولی افغانستان تا نور غمیزی راولی و دا غمیز اوگدهی نو هیلا دادا چه دست ترگندونی اونه کی دا یو عبر قدرت پتوگا دا یو مسئول طرف پتوگا چه شل کالا پا افغانستان که او دا غوازه دا دوی محصول ده او بیتا چه وزینو دا غوازه حد اقل داسی یو مسیب تر آدگه که چه افغانان خپلو منز که خبرواترو تا کینهی او تاوی چه سولا نور تازی تر کارده باید وی که بله خو اوس امریکا د وتو په حال کې ده. ډیری پر دې باور دي چې نړیوال هیڅکله هم په افغانستان کې د سوله او ثبات تامین نشي کولی. جګړه د افغانانو ترمنځ ده، باید خپل افغانان یو بل سره کینی. خو دغه غوښتنه ولې رښتیا هم تحقق نشي پیدا کولی باوجود د دې چې څو پړاو مذاکرات تیر شول، مرک چې پلاوي له یو بل سره لیده کاته درلودل، همداراز د اختر په دوهمه ورځ باندې هم دغه لیده کاته ترسره شوي دي او تر اختر وروسته د مذاکراتو د دوام لپاره هم خبرې اترې ترسره کړلې. اما نن ورځ چې لیدل کېږي ټول تمرکز د جګړې په ډګر باندې دی او همداراز خپل امریکا هم د دې یادونه کوي چې افغان ځواکونه هیڅ چا پسې نه دي تللي چې دغه جګړه وکړي، بلکې دا طالبان دي چې بریدونه ترسره کوي. خو طالبان هم په یو لړ مواردو کې یادونه کوي چې موږ لا هم په دفاعي حالت کې یو. خبره داسې نه ده چې طالبان دفاعي حالت کې دي. دفاعي حالت دې ته نه وایي چې هلمند کې دې د کلو نه په کلو باندې جګړه شي او د کلو نه دې خلک را وتښتي ښار ته راځي او هغه هم په لارو کوڅو کې پراته دي، حداقل یوه سرپناه نه لري. دفاعي حالت دې ته نه وایي چې دولت شاه ولسوالي دې هلته سقوط وکړي یا د مثلا د وردګو کې ولسوالي سقوط کوي. او دا ولسوالي د دوی په لاس کې وه چې دولت پرې حمله وکړله او دوی دفاع دې کوي. دوی حمله کړې ده د ولسوالي سقوط کړله، نو داسې خو نه ده چې دولت حمله کړې چې دوی نه ولسوالي نیولي. د دوی په دفاع کې دا خبره دروغ ده. خو حقیقت دا ده چې په افغانستان کې نیابتي جګړه نیابتي ده، چریکي نیابتي جګړه ده او ورانکارې ډلې د بهرنیو ادرسونو په لمسون خپلو هغو ورانکارو کارونو ته ادامه ورکوي چې هغه اهداف یې اصلا په بیرون کې پروت ده او بیرونیان یا مغرض ادرسونه د پاکستان او د ایران په شمول. خو په سر کې د اوسنۍ جګړې مدیریت د پاکستانیانو په لاس کې ده او د هغوی په اشاره، د هغوی په اداره، د هغوی په مدیریت، د هغوی په مصارفو، د هغوی په ملاتړ، د هغوی په تشخیص، د هغوی په ایډیا باندې لګیا دي، جنګیږي، افغانان وژني او دا تر ټولو ظالمانه، تر ټولو غیر انساني او تر ټولو غیر افغاني کار دی. که د دې نه لاس واخلي او سیاسي خبرو کې دوی خپلې طرحې وړاندې کړي، زه باور لرم چې تعقل او صله رحمي په افغانانو کې دومره زیاته ده چې هر ډول سیاسي طرحې ته یو جواب پیدا کولی شي، یا مثبت یا منفي. او که چیرې خبره سیاسي وي او طرحه شي، زه باور لرم طالبان جرأت هم لري د دې خبرې او طاقت هم د دې لري چې وکولی شي افغانانو سره دا خبره کښېني او بیا یې بالاخره کرسۍ بله. خو ښاغلی حسن، تېره ورځ هم د یو پاکستانی خبریال په نقل قول سره د دې یادونه شوې وه چې د طالبانو د مرکچي پلاوي یو غړی یا هم یو څو غړي پاکستان ته تللي تر څو د استانبول د ناستو په اړوندو مسایلو له دوی سره بحث او خبرې اترې ترسره کړي. خو هغه ژمنې چې په دې وروستیو کې پاکستان افغان حکومت ته ورکړي دي یا هم طالبانو ته یو د ګواښ په ژبه باندې یو څه ویلي دي چې تر خبرو وروسته بیا هم په افغانستان کې اسلامی امارت پاکستان ته د منلو وړ نه دی او خپله هر ډول همکاري له افغان حکومت سره یادونه کړې ده. دغه همکاري په کوم حد کې لیدلی شو؟ آیا پاکستان لا هم موږ او تاسې دې ته واداره بللی شو چې دا به یو ګونی سیاست لوبوي یا دا چې نه دا خبرو سیاست بیل اړخ دی، اما په عمل کې چې له طالبانو یا ملاتړ کوي یا هم هلته د دوی د مشرانو په چنځایونه دي پر دې باندې سترګې پټوي؟ دغه خبرې او څرګندونې یوازې د خبرو په ساده کې دي، عملي جامعه هیڅ نه ده اوسېدې او دا خبرې اوسنۍ نه دي. کله هم وو په دې کې شک نشته دی چې بس کله به لوی درسي د پاکستان ښاغلی باجوا او کله به وزیر خارجه او کله به صدراعظم کښته پورته کېږي، دوی به کابل ته راځي، د کابل نه به مختلف خلک ځي اسلام آباد ته، د دوی ترمنځ به خبرې اترې کېږي او وعدې خو به حتماً ورکوي. د صبح نه وایي چې نه بس موږ حتماً طالبانو سره مرسته کوو او تاسو په ضد به نه جنګېږي.
د دوی وعده لکه د پخوا په شان همدغه سيدي ایوال د خبرو په ساته کې پاتې دي حتی هیڅ کاغذ وجود نه لري اها دوی د غوادي هدي اقل تحریری شي ویني دي په کاغذ کې شي ویني دي خبرې دي میډیا ته ور کوي نن وشو سبب ته لغوه شو او د لغوه کېدلو یا د وعده د ماتېدلو بهانه ډیر اسانه ده ولا خو موږ کوشش کوو مګر ونه شو نو خبره وانه ورېدل شو د افغانستان دولت حملې وکړلې هلته پلانې ولسوالۍ بېرته ونیوله او پاکستان هیڅکله په خپلو خبرو کې صادق نه دی او هغه وعدې چې په دا وروستیو کې هم ورکړي دي د صدراعظم او د وزیر خارجه او د لوی درستیز په وجود کې د افغانستان او مقاماتو ته دا وعدې ورکړي دي لا تر اوسه پورې د خبرو په ساتنه کې پاتې دي هیڅ عملي څرک نه لیدل کېږي لا تر اوسه پورې هم د طالبانو مشران په پاکستان کې دي لا تر اوسه پورې د طالبانو جګړه له هغه ځایه مدیریت کېږي او په دې کې هیڅ افغان شک نه لري چې که د پاکستان مرسته نه وي یا د نورو هغو رزیلو ادرسونو مرسته نه وي چې په افغانستان کې جګړه توده ساتي یوازې طالبان نشي کولی تر اخر پورې دغه جګړه په دغسې کامیابۍ باندې بله خو ښاغلی حسن ستاسو په نظر کول څه پکار دي تر څو له دغه روان وضعیت څخه ووځو او بالاخره نور د افغان ولس د ځورونې او کړېدنې او همداراز مرګ ژوبله شاهدان نه اوسو ځکه چې لا هم د ډېری شمېر افغانانو کډې پر سر باندې دي یا هم د ولایتونو مرکزونو ته او یا هم ورڅېرمه ولسوالیو ته د کډه کېدو په حال کې دي ټول افغانان چې په خپل هېواد او هېوادوالو باندې زړه سوځي ټول افغانان هغه که لوستي دي که نه دي هغه که عسکري دي که ملکي دي هغه که مامورین دي که معلمین دي که دیقانان دي که کارګران که هر څوک دي او په دې وطن یې زړه سوځي باید همغږي شي هم په افغان سیاسینو باندې او هم په نړیوالو باندې هم د افغانستان په همسایهګانو باندې هم د افغانستان په حکومت باندې دغه فشار راوړي چې بالاخره په خپلو ډیپلوماتیکو هڅو باندې خپل همسایهګان وهڅوي او نړیواله منطقیي او ملي اجماع رامنځته کړي تر څو واحد فشار راوړي په طالبانو باندې چې د جنګه لاس واخلي او خپل سیاسي طرحه وړاندې کړي لا تر اوسه پورې ما د طالبانو طرحه نه ده اورېدلې غیر له دې نه چې موږ درست صحیح او کامل اسلامي نظام غواړو درست صحیح او کامل اسلامي نظام غواړو قطعاً په دغه اسلامي نظام کې نه تفسیر شته نه تعریف شته نه وضاحت شته خو راشي دغه اسلامي نظام طرحه کړي چې څه شی په کې دي دا ستاسې په اسلامي نظام کې موږ خو چې لیدلی دی دغه خلک هم ځان ته اسلامي نظام وایي موږ خو چې لیدلی دی دغه استاد سیاف ځان ته اسلامي نظام وایي دغه ګلبدین حکمتیار ځان ته اسلامي نظام وایي دغه عبدالله او دغه محقق او دغه دوستم او دانور دوی ټول ځان ته اسلامي نظامونه وایي دغه اشرف غني او کرزی ځان ته اسلامي نظام وایي موږ کومې ومنو راشي تر هغه کوي موږ به قضاوت وکړو دغه فشار متاسفانه لا تر اوسه نشته دی طالبان هم په خپلو خارجي تکیهګاو باندې بس غښتلي دي او جنګ کوي او دولت خو هغه دی مجبور دی چې وایي چې بس موږ نظام یو غواړو چې د نظام ساتنه وکړو دوی هم جنګ کوي او په کې مري افغانان هم طالبان افغانان دي مري مګر په ځان یې زړه نه سوځي هم افغاني عسکر افغانان دي مري هم عادي افغانان مري هر څوک چې مري هغه افغانان دي دغه بوټی که وچېږي افغان بوټی دی دغه حیوان کې مري دغه افغان حیوان دی دغه وطن بالاخره چاته پرې دا وطن چې بالاخره په دې جګړو کې همداسې بالاخره به دا چاته پاتې مننه کوم ما هیله دا ده چې د جنگ خواوی خصوصا طالبان دا خبره ومني چې دوی د خبرو مېز ته کینی جنگ بس کی بلې غیر له دې نه هم ځان تبا کوي هم نور افغانان د مثبت بدلون په هیله کور مو ودان ښاغلی حسن چې له موږ سره مو برخه واخیستله